بسم الله الرحمن الرحیم وای مده او یای مده مشق د واو مده आवाज د پیش په ډبل وي د پیش په دو چند وي یعنی پیش مونږ ادا کو با پیش بو داسې وایو کنه تا پیش تو نو چې وای مده شو نو بیا به आवाज کې لږ غونته کې اوږدوالی راولو ادایګۍ کې به اوږدوالی راځي لکه چې مونږ وایو با پیش بو نو با واو پیش بو تا واو پیش تو ثا واو پیش ثو که یو کس وی چې جیم واو پیش جو نو دا غلط وی پوهیږئ یا یو کس وی چې حا پیش حو نو ام غلط وی د وای مده ادایګي ځان نه ده او د پیش ادایګي ځان نه ده وای مده د دې ادایګي به اوږده وي او د پیش ادایګي به د وای مده نه کم وي ټیک شو دقسې یای مده ادایګي د زیر په ډبل باندې ده په دوچند باندې ده لکه مونږ به وی با زیر بي تا زیر تی ثا زیر سی اوس چې کله یای مده شوه نو ادایګي به داسې کیږي چې با یا زیر بی تا یا زیر تی ثا یا زیر سی اوږد به ادا کیږي نو دا وای مده او د یای مده سبق ادایګي به څنګه کوو طا واو پیش طو با واو پیش بو جیم واو پیش جو صاد واو پیش صو حا واو پیش حو خا واو پیش خو عین واو پیش عو فا واو پیش فو یای مده با یا زیر بی جیم یا زیر جی شین یا زیر شی طا یا زیر طی تا یا زیر تی ثا یا زیر سی عین یا زیر عی فا یا زیر فی